مجروح صاحب ستاسو په اجازت سره چې د چا په مړ ارمان پورې خندا وکړه چې د چا په مړ ارمان پورې خندا وکړله دا لکه ده چې په خپل ځان پورې خندا وکړه او شعر دی چې ما مینه نه پېژنده څه خبر وم یا زړګیه ما مینه نه پېژنده څه خبر وم یا زړګیه دا مې ساده ساده دوران پورې خندا وکړه او د غزل څو شعر دي چې افګار صاحب زه د ناستۍ چرته کې نه لرم بېکوره یم زه د ناستي چرته کې نه لرم بېکوره یم او د غم په ژرنده کې دل شوی یم بېزوره یم ډېره مننه زه د ناستي چرته کې نه لرم بېکوره یم د غم په ژرنده کې دل شوی یم بېزوره یم او شعر د نادر صاحب چې نن د پښتو د ادب ناوې د خولې چغې اورم نن د پښتو د ادب ناوې د خولې چغې اورم چې زه په دومره پښتنو کې هم سرتوره یم نن د پښتو د ادب ناوې د خولې چغې اورم چې زه په دومره پښتنو کې هم سرتوره یم او شعر دی چې کوڅه کوڅه په هر یو کور کې زه خیرونه غواړم کوڅه کوڅه په هر یو کور کې زه خیرونه غواړم پښتنه پیغله یم خو څه وکړم بېروره یم کوڅه کوڅه په هر یو کور کې زه خیرونه غواړم پښتنه پیغله یم خو څه وکړم بېروره یم او د بېوسۍ راته هر څوک کوي پېغور ملګرو د بېوسۍ راته هر څوک کوي پېغور ملګرو د کلي وزم باقي تن د دې پېغوره یم او بل شعر دی چې افګار صاحب یو کس جړل ټوپک په غاړه یې څه داسې ویل یو کس جړل ټوپک په غاړه یې څه داسې ویل ستی په ژوند د دښمنۍ د دې سوروره یم ډېره مننه یو کس جړل ټوپک په غاړه یې څه داسې ویل ستی په ژوند د دښمنۍ د دې سوروره یم او مطلب چې رئیسه پوه شوې رئیسه پوه شوم په تا زه دې په دې بدي شم رئیسه پوه شوم زه په تا زه دې په دې بدي شم چې په همزولو کې څه لږه شان کې توره یم